الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. دي آيات كي دري دلائل نور ذكر كي جعل لكم الأرض فراشا دا يو دليل والسماء بناء دا دوين دليل وانزل من السماء ما دا دريم دليل نو دري دلائل دا او دو مخينو سوشو بنزا نتيجم پیدا دا فلا تجعلو لله اندادا وانتم تعلمون. قرآن نا فائدہ واخلی دا اللذی اللذی چی اللہ ذکر کئی نو دا پا مقام دا علت کے لئے علت عربی کی دلیل توئی مخی میری واللذی دلتا موئی اللذی. قرآن کی دری قسم دلائل اللہ بیانی یو تا نقلی دلائل وئی او دویم تا وحی دلائل وئی او در امتا عقلی دلائل وئی نقلیا وحییا و عقلیا نقلیا غا دلائل دی چه دا پیغمبرانو دا مخکنو کتابونو نرا نقلی او دا نیکانو خلقونا وحییا غا دلائل چه اللہ وحی کری چه دا سیوایا او عقلی اغا دلائل دی چه اغا پا عقل بانی معلومی گی دی آیاتونو که دا دلائل دی خودی تا کم دلائل وی عقلیا گر عقل کے سوچ و کاتے پیدا کری مشران اللہ پیدا کر اسمک اللہ پیدا کر اسمان اللہ پیدا کر او قرآن کی عقلی دلائل دا دیر زیت اللہ بیانی دا دی سپیدی دی چی اللہ قرآن کی عقلی دلائل دیر بیانی یو پیدے دادا دیکھ اکثر بیان دا توحید ربوبیت دیری او داول انے قسم دا توحید دے دویم غرص پکی بیان دا معرفت دا اللہ دے بندگانو تا دا اللہ تعارف کی پا عقل بانی درین دے دلائلو کی بیان دا رد شیر کی لکھ دلتا فلا تجعلوا لله اندادا سلورم دے کی اس بات دا قیمت میں لکھ سورہ نبا کے پینزم دے کی بیان دا نعم الہی امی شپگم مقصد پا عقلی دلائلو کی جلب قلوب العباد الاللہ دا مخلوق دا زرون اللہ تراغر سئی وم دا اللہ عظمت دیکھی ذکر کئی اتم دا اللہ نیرہ و دا اللہ دا قہر نیرہ دی دلائلو کی ذکر کی گی نہم مقصد پا آخری دلائلو کی انشاء دا مادہ دا حیاء دا اے انسانا دی عقل کے سوچ و کاچ حیاء دا کی پیدا شی او کلا کلا عقلی دلائلو کی بیان دا نعمتونی چی بندہ شکر گزار شی کلب کے مقصد دائی چی انسان کی عاجزی پیدا شی کلب کے مقصد اس بات دا رسالتی دیرے پیدی دی دیکھیں درے قسم دلائل اللہ دے سے کسی درگڑی دی یواغ دلائل دی چیغ سپلی دلائل دی لان دی اگورا زمکہ بانے دا چاہ گرزی دے دا کم دلیل ہوئی دا اللہ زی جعل لکم الارض دے لنم کے دا دلیل عقلی سبلی دویم دلائل دی چاہی تا علوی دلائل ہوئی علو برگو رکھنا وسما ابنا دے تا دلیل عقلی علوی ہوئی دریم آگا دلائل دی چاہی وسطی دی دا اسمان او دزمکی مینز کی دی
وانزل من السماء ما دا دلائل عقلیه دی خو افاقی وسطی توی جعل لکم الارض دا جان معنی میں مخ کے کڑی وی چشپک مانو باندی راسی دل تا دا جعل معنی دا خلقا اگر ساتھ دے چھے اللہ اللہ پیدا کڑی دا زمکام زمکی اللہ پیدا کڑی دا قائدہ دا یاد کئی چھے جان کلپ مانا دا عقیدی سرازی یہاں تا قداو سیر سرا اگر بے دو مفہول غواری او کله چې جان په معنا د خلقت او پیدایش سنشي نو هغه به یو مفهوم غواړي قرآن کې ډېرو ګڼو آیاتونو کې دا دواړه استعمالات راغلي دي جعل لکم لکم کې دې ته اشاره ده چې دا ټول د انسان د پیدایش دپاره الله پیدا کړي دي لکه وروسته نحل شایات کې راځي خلق لکم ما فی الارض جمیعا او لفظ د ارزوان مخ کې تیرا شوی در دی وضاحت فراشن یا پمانه د مفروشتن سده غړول شوی او یا مانه د فراشن مانه کل فراشی پشانت د سشی د پرش پرش عربی کې بسترې ته وایي سوره واقعه کې دی و فروش مرفوعه که یومانه بستری دی اللہ ازمکی تا پر شویلی دی دلتا یو سوال لازی چه رب العالمین وی اللہ ازمکا پیدا کرده دا سشی پیدا کرده دا پر شتا نو یو خدا دی چه ازمکا پر شم طول خونه دا ازمکا که غرون دی که ندی دیزمکا کی دریبو ندی که ندی نو غر او دریب خو پرش ندی نو اللہ سموی چه ما پرش گرزاو دی یو اعتراض داده دویم اعتراض دیزه که داده چه اللہوی زمکا پرش تا او سینسانان خوی چه زمکا اللہ یو پر روی شکل و لور کردی دا نو دا سو جره چه اللہ وی پرش دو دی وی چه کر روی شکل دی دا دو اعتراضون علماء ذکر کئی خود دا اعتراضون علی انسان بانده کی گی چه کل انسان دا پیراشن معنی نی پی جانده دی او چه کل سعی معنی دا پیراشو پی جانده لی بے مشکل نرازی امام ابن عادل یو مانکی فراشن ولار پخپل زیبانی توپونا نوی خوا فراشن مانت سد ساکنتن دویم مانا فراشن ندردیر سختا لکا گٹا دریم مانا دردیر ور مانا دا پیراشن مانا قابل دا پیدی غستلو نڈیر سخت دا نڈیر نرم دا کڈیر سخت وی بینت پیدا نشوا غستے او کڈیر نرم وی بینت پیدا نشوا غستے واحدی مانا کئی پیراشن مانا بیساتن لم یجعلها خزینتن غلیزا الو جیس کی وئی اللہ دازمکا غڑولی دا دیر سخت کڑی ندا گٹی پشانا نو دا پیراشن مانا دا ندا چدا کرر ندا پیراشن مانا قابل دا کرو دا کرواندی چنو دیر سخت دا و ندیر نرم دا او دویم جواب داری چی اللہ وی پیراش دا سینسانانوی چه دا کر روی دا خوالا رشته بیدی کنن
پرش چکل کورا چکل ډیر غټی دا یو کتابونو د حکمت کې دی په خوانو فلسفه ویلی دی وای کله چې کورا دونه غټه شي چې هغه تقریبا دوه درې سوه ګزه ته ورسیږي نو هغې ته پرش ویلی کیږي ځمکه به دوه سوه ګزه وي که نه که نه ډیره ده ډیر شی دی غټې کورې ته هم پرش ویل کیږي هیڅ تعارض نشته دی دغه اوله معنا وکوي بیا هیڅ مشکل نه دی الله ځمکه ګرځولې ده فراشن قابل د پیدې اغستلو نه ډېره سخته ده او نه ډېره څه ده نرمه ده دا دویمه خبره چې دې کې خو دریبونه هم دي او دې کې څه هم دي غرونه هم دي نو هغه پیدا شنه دي نو یو جواب د هغې هم وشه چې مونږ د پرش معنا کوو د پیدې والا غر کې هم فایده شته او دریب کې هم شته که نه او دویم جواب مفسر قرطبي کړی دی هغه دا دی چې ځمکه پرش ده او که ته وایې چې غرونه او دریبونه دا پرش نه دی نو هغه توابع د ځمکې دي ځکه غر چې دی دا میخ دی په ځمکه باندې او دریب چې دی نو دی کې دی ځمکه باندې سفر کیږي سمندر واسطه د سفر ده صحیح ده هغه که پیراش نه دی نو توابع د پیراش خو دي که نه او څه شی چې د څه شي تابع نو هغه هغې په حکم کې ښه قرآن کې بیا د ځمکې احوال چې الله ذکر کړي دي دلته وایي پرش ده سوره رعد کې به راشي ممدوده درېم آیات کې سوره نوح کې الله وایي بې ساتن د بسترې په شان ده نولسم آیات کې سوره نمل کې الله ورته قرار ویلې ده په خپل ځای ولاړه ده سوره طه کې الله ورته مهد وایي د مور د غېږې په شان ده سوره مرسلات کې ورته الله وایي کفاتن جمع کوونکې ده مړو ژوندو ده او سوره بقره شپږ دېرش کې ورته الله وایي مستقر ځای د قرارۍ دی سوره نازعات کې الله ورته دح وویلی دي دهاها معنی ده غوړول شوي سوره شمس کې الله ورته توح وویلی دي وما توهاها شپږم آیات کې دغه ټول صفتونو له ځمکه جمع کوونکې ده پرشم دی قرار هم ده اوږدم ده او غوړېدلې هم ده د مور د غېږ په شان هم ده مړې او ژوندي هم راجمع کوي زیاده قراری هم دی دا مختلفې معنی له جمع کوونکي دي وسما ابناء ګرځولې دی الله ځمکه اسمان بنان یو چته بیا تفسیر کې مونږ دا لیکلي دي چې د ځمکې څه فواید دي تقریبا دیارلس څوارلس فواید دي خبره اوږدیږي دې وجه نه اجمال کوو وسما ابناء بنان مصدر دی دې ته مصدر مبنی للمفعول وایي معنا دا د اسمان بنان جوړ شوې آبادی الله رب العالمین اسمان جوړ کړی دی دا دویم دلیل شدریم او دې ته دلیل عقلی علوي ویلې کیږي اسمان ته وګوره څومره ښکلی اسمان الله پیدا کړی دی قرآن کې د اسمانونو شپږ حالات الله ذکر کړی دي بینام و ته وایي لکه دې آیات کې سوره مؤمن څلور شپېته کې سقف محفوظ هم ورته وایي هغه چت چې الله ساتلی دی سوره انبیاء دوه دېرش کې سوره زاریات کې ورته وایي ډېر پراخه دی وڅولېخ کې سوره حج پنځه شپېته کې وایي الله بند کړی دی درا فرسېدو نه
سوره رعد او سوره رحمان کې وای بيستري چت کړي دي. سوره ناسعات کې وای او چت کړي دي او برابر کړي دي. بس دا مختلف د غلي دا صفاتونه د اسمان دي. اسمان ته وګوره الله او چت کړي دي انسانا د الله فزمکا ګرځي او د الله د اسمان د لاندې ګرځي ولې د الله بندګي نه کوي. دا دویم دلیل. دریم دلیل وانزل من السماء ماء راوری الله د برنه اوبه. وسطی دلیل دی د ماء نه دلته مراد د باران اوبه دي او ماء نه نکره ذکر کړه. اشاره داده چه دا طولی و با دا اللہ دا طرف ندی انسلہ کی فائد اللہ دے نو دی که دی تم اشاره دا چه باران اللہ را ہو رئی نو دا باران دو بونا چه چه پیدا کی گی نو دا مصد کئی اللہ ہی کئی. رب العالمین بارانون را ہو رئی. قرآن کریم کے نہ قسم اوبا اللہ ذکر کری دی دباران اوبا دی آیات کے دویم قسم اوبا دی جاغیتا ماو تحارت وی سورہ نیسا دری چولیخ کے برش. دریم قسم اوبا دی جاغیتا ماو لارز وی ویار دبلعی ما کے سورہ حود دری چولیخ کے. سلورم د کوین اوبه سوره قصص دریش کې ولما ورد ما مدین ارتل کی اوبه مراد دی. پنځم د جنت اوبه سوره اعراف پنځوس کې برایشی انا فیز علینا من الماء اوبر واړوې مونږ باندې. شپږم قسم اوبه هغه د جهنم اوبه دی سوره کهف نه ایش کې برایشی قرآن کی دی ورسقو ما نحمی ما گرم اوبا پسکا ولیش. اوام قسم آغا اوبا دی چه دا سوالونو دزمکو نمخ کی اللہ پیدا کردی وی سورہ یهود اوام آیات کی وکان عرشو علالما. اتم قسم اوبا دا نطفی چه دا غین انسان پیدا کی گی پرخان سبور پانزوس. تاریخ شپگم که خلق من ما امدا فقه سوره سیده اتم آیات که نحم اوبا پا مانا دا قرآن سمراجی قرآن تم اللہ اوبا ویدیدی. سوره راد واللس که براشی انزل من السماء ماء فسالت اودیتم بقدرها. التدمان مراد قرآن ده یو احتمال و یو تفسیر بانه. اللہ قرآن راو نازل کا انشاءاللہ سورہ رعد کے بیویو باران چوک راو رئی اللہ رب العالمین. کلچ باران وشی فا اخرج بی من السمرات رزق لکم. نبس افینزم دلیل شا فا اخرج کی فائی راو رئی دا دلالت کئی پا تعقیب بانی. دا مانا ندا چه باران وشو سندستی بس میوی را مخده نا پا مزا مزا بانی بی اللہ گوٹی را زرگون کی بیهی زمیر دا غوبو تراجی دی راو باسی اللہ بیهی پا سبب دا دا غوبو بانی یا بیهی زمیر دا غزمہ کی تراجی دے پا اعتبار دا خلط الماسرا راو باسی اللہ دا دزمہ کی نا پا گڑن دو گوبانے من السمرات میوی او من تبعیزی دے اشارہ دے تلچتولی میوی پا یوزن روزی من السمرات باسی میوی روزی بیچے اغل ریشنو باسی نورشی بے نورشی بے نورشی. سمرات ستوئی
جميع فوائد الارض دزمكي اما دانيت وي سوره اعراف وفنزوس را دريم ايات نحل يولسم او قصص وفنزوس كده معنى مراد دا راو باسي فديباني من السمرات طولي فيدي دزمكي فائدي دزمكي عربی کې سمرا د ځمکې پیدې ته وایي ښه دا ډېره عامه کلمه ده زمونږ استاذي اصطلاح کې خو موږ سمرات میوو ته وایو که نه خو عربی کې سمرا چې دی دا لفظ عامه دی شپږ ویشت ځای قرآن راوړی دی او څلورو طریقو باندې قرآن کې مستعمل دی یو مختلف میوجات دیتم سمرات وی سوره نحل وش پیتا انعام یو سل یو چولیخ بقره بس وش پکش پیتا دویم دیر مال تم قرآن کی سمره ویل شویده مال چه دیر شی اغیت سمره وی سوره کهف چلور دیرش کی وکان لهو سمرون عبدالله بن عباس وی ردی مانا در ډیر مال ولو سمرا بچی تا مویلی شوی دا سوره بقره یو سل پینزه پنزوس کی دا بوتو دی بلونو تا ازهار و انوار چی دی دی تا ملا سمرا ویلی دا سوره نحل نحش پیتا کی ثم کلی من کل ثمرات مچای به د هر ګل نه ځان له خوند راوړه پیرو زبادی سیم بسایرو زوی تمیز دویم جز کې دا څلور معنې د ثمرې ذکر کړي دي ثمرات ګورې ځان له میوې مو وایې که دا معنه وکړي چې الله میوې راوباسي نو بیا به بل وایي ولې دا غنم او جواره وربشې او دا وریجې دانه راوباسي نہ سمرات مانا فوائد دزمکی زمکا کی چرا سمر پیدی دی بس اللہ دو بوپ و جرہ بس و جعلنا من الماء کل شئین حی کل بدا مانی من کولی چا سمراوی لیکی گی میوی تن خلق بدا اعتراض کو چا میوی اللہ پیدا کردی نو دا نوری پیدا کردی دی نو بیا با مانا من کولا من السمرات ده غلونا غلی دی کنه بیا بل مشکل جوړ شو سواتین وریجو ته غلی وی اسیر وریج ته غلی وی ندا مانا و که اس من السمرات ده طولو پواید و دزمکی ندا دیر عام مانا دا دزمکی پواید دیتا اللہ سمروی ندا رو باسی رسد پارا رزق لکم دا مفعول دے دا خرج دا پارا او رزق و ایما یون تفا بھی تا نو مانا و که رزق لکم دا پارا دا فائدی استا سی انسان فائدی تا دیر و گینا استے اللہ دا لدا چی زونا در کڑی دی چت فائدہ والے دا دینا لپس دا رزق قرآن کی دا په مختلف معنو باندې مستعمل دی ورکولو ته رزق وایي عطا جاری مقرر تنخوا چې ورته وایي دې ته رزق وایي کتاب کې مسله ده رزق القاضي هلته رزق القاضي معنه دا معنه ده چې د قاضي صاحب تنخوا دویمه معنه ده رزق حصې ته هم ویلی کیږي النصیب والحصہ سورہ واقعات دو اتیا کی یو مانا دا غمدل تا مراد دا درم مانا نفس عطوا ورکول بقرہ کی مویلی ومن ما رزقناکم او دو سو سلور پنزوس کم بیر اروان دے رزق دعان تموئی
ورپسې پنځه شایات کې وګورئ کلما رزقو منها من ثمرت الرزق انت رزق مانس شده طعام سده رزق باران تمویل شوه ده سوره زاریات دویش جاسیت انجیش کی باران تا رزق ویزه کدا سبب ده در رزق کنا او رزق نپاقی و خرچی تمویل شوه ده فرزقوهم بقره دو سودری دیرش نیساش پگم آیات کی رزق ثواب تموی علی عمران یو سلنه هم شپیتا مومن چولیخ آیات کی سوره احزاب یو دیرش کی رزق جنت تمویل شوه ده که جنت هم دو خراکون زیده نحم مانا رزق شکر تموی واقعات دواتیا کی و تجعلون رزقكم التا یو مانا ده شکر لسم مانا رزق پواکی ہو میوو تموی حال امران و دیرش کی برش نو دل تا مانا و که عام مانا دا رزق لکم دا پارا دا خوراک و دا پیدیستا سی رزق لکم مانا سو لی رزق و الانتفاع دا مانا دا اللہ بارانو کی بستا پا گیڑا بانی موڑ کی میوی وشی غنم وشی جوار وشی وریج وشی دیر سیزون وشی اگر یا میوی چه خوری کنا دا اندوانه دا و دا خٹکه دی و دا سیو دی و بل دی و بل دی او دا خیسته خیسته رزقون اللہ رازی دا اللہ اللہ دا حبو پو وجه کئی که اوبنی میوی بری اندوانه چر تا خوڑنی وی خٹکه بری چر تا خوڑنی وی دا سیو دا نفسی بڑن شوی وی اللہ دے دے خیر بارانونا منگو تا سیوانی کئی و انسان گورا عبادت لپکا پیدا دے تھا اللہ دے لندے پیدا کردے چطر خپنے مخرومال امران کا دا نکتہ دا گورا دے آیت تو گورے عجیب لپس اللہ ویلے یا خلق بندگی وکئی دسینا چھ دا بندگی نا دی تا موڑ کی چیارا رزق بمی چنگشی اللہوی پا اخرج بیہی من سمرات رزق لکم رزق بلس در کوما کنا دی وجنا یو عنوان من لکلے دیا غدا چکم اسباب دی چراغی پا وجد انسان رزق دا دیری گی یو پاکے کے دلا بندگی دا استغفار دے تقوا دا صلی رحمی دا اللہ بانے توکل دے دعا دا دا اللہ ذکر دے طالب العلم باندے خرچہ کول دی منزون دی دا اللہ حکمون زان باندے ناکی زول دی حجرت دے دیار دا سسباب بانے اللہ دا انسان دے زپڑے رہی صحابی را غلے ہو ترمیزی کی حدیث دے رسول اللہ توائی یا رسول اللہ زی گٹمو دابل رور میں طالب دا علم دے دے خوری حواس وسلم کئی رسول اللہ علیہ السلام وطوئی لعلک ترزق بیہی داتا دا قرآن دے طالب لے خرچہ ورکے کی دیشی اللہ اللہ داری زخف دیر دے رہی نبی علیہ السلام وی کتو قواری چا اللہ میں رزق دیر کی نسل رحمی دے اوپالی سورہ ابراہیم کی دی لئن شکرتم لازیدنکم دا بل سبب دے کہ شکر امیس اللہ بمری زبڑیر کی حدیث دا ترمیزی کی دی تابعو بین الحج والعمرہ فإنہما ینفی عن الفقرام حج و عمرہ یو بل پسے پر لفظے ہو گئی اللہ بم غریبی ختم کی پدے بانے سورہ طہٰ کی برائشی منزن سبب دا پر آخری رزق دے ہجرت چچاو کہ یجد پلار زی مراغمن کسیرا سورہ نیسا سلم آیت کی دی دیار بس اسباب دامن نکلی دی تفسیر کے چپ دی وجبان انسان اللہ رزق ولور کئی بے اغا اسباب چد آغی پو وجبانی
انسان د رزق نه محروم ګرځي یو پاګه کې زنا کول دي. حدیث کرا غلی دی زنا په وجه باندې الله دې انسان رزق دغه کوي کمی. دویم دا دی چې کله انسان دکاندار په پیمانه او تنه کې نقصان شروع کی نقصان الکیل والمیزان بیا الله رزق ختمی. دریم دا دی حکم بغیر ایمان زل الله چې دا الله په قانون باندې فیصلی نه کیږي بیا رزقونه ختمیږي. زکات نه ورکول باندې رزق ختمیږي. سود باندې رزق ختمیږي. دروغ باندې رزق ختمیږي. بیزه قسمونه کول باندې رزق ختمیږي. غش او دوکه کول حرام تجارتونه کول گناهونه کول په غلطه طریقه مال خرج کول غیر الله بندگی کول صدقې پرې خودل دې ټولو باندې رزقونه ختمیږي. پنځلس اسباب موږ لیکلي دي مدلل. الله دې موږ د دې نه وساتي. کم قوم کې چې سودونه او زناونه او لواتتونه بدعملین د هلکانو څخه عام شوي دروغ عام شي الله د دې رزق ختمی. ښه سلفو به ویلي ان الرجل لا يحرم الرزق بسبب ذنب يصيبه. انسان چې کله ګناهونه دغه کې دا کوي بیا ول رب العالمین رزق نه ورکوي. ښه گناه سره رزق ختمیږي. راځي د قران د تدبر چلی یاد کوي. تدبر القران د قران د تدبر چلی یاد کوي. قران کې به څنګه سوچ کې په یو طریقه ده کنه. الله عجیب ترتیب ذکر کړي دلایلو کې. قران ته ګورئ اولی خلقت د انسان ذکر کا کم ځای باقی دی الذی خلقکم ځکه دا اصل دی د ټولو نعمتونو او سبب دی د تمکن د عبادتو. پیدایش چې نه وي به انسان څه شي کولی. بیا ورپسې الله د ځمکې پیدایش ذکر کړ الذی جعلکم الارض فراشا ځکه ځمکه مستقر د انسان ده. انسان به د ځمکې نه وخت نشي تیرولی. بیا یې د اسمان پیدا ذکر کړه چې چت دی د دوو وجو نه. یو وجه دا ده چې اسمان د انسان د خیر اسباب ته راځي. اسمان نه ټول خیر راځي. دین اسمان نه راځي دام خیر دی. بارانونه د اسمان نه راځي دام خیر دی. دا چت دی کنه بارا. بیا هغه څیزونه ذکر کړه چې د هغې د ازدواج نه پیدا کیږي لکه اوبه او ځمکه یو ځای شو ګوره رزق ترې ووته. ځکه دې سره د انسان تربیت کیږي کنه. باران چې وشي چینیک شي کوین شي سیندونه شي بېشماره اوبه راشي نو په هغې باندې د انسان دغه وشي دا د تربیت اسباب برابر شي. نو اول یې ولې اصل نعمت ذکر کړه بیا یې مستقر ذکر کړه بیا یې بره چت پې ذکر کړه بیا هغه نعمتونه ذکر کړه چې هغې باندې تربیت د انسان کیږي. دا ټول کارونه الله وکړه چې الله وکړه. فلا تجعلوا لله اندادا فایره وړې ده دا فا تفریعیه ده وره دا مخ که بانه تفریع ده او ده تا تفریع پا ما سبقه وی ده احسانات ده رب یاد که نو تا تا بدا نو تیجر اوزی چه ده ده اللہ صحیح صداران مگر سوا جعل بانه می مخ که کڑی وی یا جعلو نکی دل تمانو که جعل عقیده ساتلو سا او په معنا د جوړولو د یو شی عقیده مساته یا الله د شریکانو یو. دویم معنا فلا تجعلوا مگر سوی الله له اندادا انداد
جمع دا مفرد دا دی نت رازی نت پا اصل کے اغا چاہتا ہوئی چه غد چاسم مساوی و گفو و نظیر و شریکی او دا لفظ قرآن کے شپگ آیاتونو کی راغلے لے بقرہ ابراہیم سبا زمر سیدہ دی آیاتونو کی نصفی سے بکلی دی مدارک کے نت اغچا توئی چه غد مساوی او دا انسان مخالفی خطیب شیروینی لیکلی دی چه دلت انداد کی عام مانا مراد دا شرکا مگر سوی اللہ دا شریکان مولانا قاری سے شرح دا پی قیبر کی وی انداد ست وی شرکا ہوتا سوا انکانا من الاسنام او الانام کدھ بوتانو نہیں ہو کدھ خلقو نہیں اسنا مانام طول تشامل لے امام ابن جریر وی انداد وی جمد نت نت ست وی المساوی والمثل سوچ رچا سمساوی و مثلی حسان دزینوی و شیر راوڑے دے اتحجوہو ولستلہو بینتن فشرکما لخیرکما الفداؤم تدا محمد رسول اللہ بدی بیانے تدا غمیسلی ظالمہ فشرکما لخیرکما الفداؤم التنید ماند مثل ابن جریر ہوئی العدل والمثل التنید ماند امام ابن جریر یو بلا مانا دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نقل کرے دا اگو این مانا دا فلا تجعلوا للہ اندادا اکفاء من الرجال تطیعونہم فی معصیت اللہ اکفاء من الرجال تطیعونہم فی معصیت اللہ دا اللہ دا سخ مثال مگر سوئی دا سڑونا چہ دا اللہ پا خلاف کے بیدا ہوتا سی خبرہ منائی یار اللہ ویلی دی خو پلانی زیا کہ پلانی سیب دے غم دا سی ویلی دی ابن جریر عبد الرمنصور دا نقل کڑے دے امام بغوی وی اندادا مالا سدا امثالا تعبدونہم کا عبادت اللہ دسی مثالونا چہ دا اللہ ہنتے بندگی اولا کوئی ابو عبیدہ وی انت الزد اللہ ازداد او دا اللہ مقابل عبداللہ ابن مسعود تجاویلی یو حدیث بیانا ہو عبداللہ ابن مسعود وی ما رسول اللہ علیہ السلام تجاویلی ایو زنبین آزم یا رسول اللہ دا اللہ نبی طولو گناہ ہنو کے غٹ گناہ کم دا ویماتی ہوئے لے انت جعلا للہ ندن وہو خلقک چھ اللہ لند وگرزے وحال دارے چھ تا اللہ پیدا کھڑے فلا تجعلو للہ اندادا ابن کثیر دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ مانا نقل کئی معنی دادا لا تشرکو باللہ غیرہو اللہ سبل سب شرکو ایمہ